انستغرام کې تاسو دوسته دا نوم دې څه چیزې نشم ویل چې دی لیکلی خو بیا هم جاسر رنگار هم ویل ډیر خبرونه مو ده مننه خیر اوسې باقی هم لیکلی و ډیره په زړه پوری خبرونه ده یو سلام تا ته او سلام زما لخوا رمضان صاحب ته نجيبه جانې یو پښتون لرم تا واده کړې او کنه دې کړې نو سما سره واده وکړې دا کوم یو پلاو دی زرشک پلاو زلش پلاو منګه زرشک پلاو پکړی او باقی صاحب چې دغه بخیالی پلاو اوازه یو جمله به اضافه کوم چې آینده هیڅ نه پیژني او نشي ویلی چې سبا وشي امکان لري چې واقعته به وشي یعنی کیدای شي امکان لري کیدای شي څه خو باقی صاحب دی باقی صاحب نه پیژنم انستګرام کې یو څرا ولګ چاک زو ګورو ها او بشر دوسه بلما سره ناسته ما سره چاک سنو وینه چې بيداره چا کوسره دی راخستی دی دا ته څه کوي مې دا خو فیسبوک هم دی نو شخصیتونه هم دی او دا یو زما د خوخي شخصیت هم دی ټوډو صاحب نو دی ویلې مې چې بشادو صاحب سره خو خبرې کوو ډیر خوان لري مې یو کوښنی غونې لوبه بور سره هم وکنه زه غواړم چې دی مې یو قضاوت وکي سیدا نو راځي تاسو راځي او همکار عزیز یاګه همکاري نه سي دلتا خا دا تاسو ګوري کنه لیکلی شوی مشهور مشهور دانا مزیر خوب با استعداد فایدمند و خا او دا د خلکو عکسونه دي سیدا دا فوزیه کوفی کتابونه کتابونه سیدا او ګاندی صاحب نو تاسو راته چې د چاکس د چشي مخته زبایدو شا لومړی دا چې قضاوت ډیر مشکل ده زه خو په دې عقیده یم چې یوازې خدای جل جلاله کولی شي چې یو قضاوت وکړي چې سل په سله هغه شوي هغه اشتباه نه کړي هر انسان اشتباه کولی شي او دوم ټکه دا ده چې که ماته اجازه ورکړي د ځینو انځورونو په اړه خبرې نه کوو هغه پرېږدو ګاندي خو ګاندي جی هم مشهور ده هم دانا ده هم ښه ده هم با استعداد ده هم فایده مند ده ګاندی خو دې دا وزیرت مو هیڅ وخت نه دیلی نه دیلی دلی چې دا مزیر بیخي صحیح خبره وکړله نو زه ودا دې دواړو دا دواړه چې دي کنه فایده مند با استعداد او خوب صحیح دا چې دا خوب خوب مزیر دانه مشهور ټول با استعداد مو زه چې دې دې خپلواکی په لاس راولل دا عادي کار نه او فایده هم درلود ځکه چې واقعا دا و چې اوس هم د دې نظریاتري د دې خبرې اترې اوس هم ګټه اخلو به شکه خا نو دې کې د دې باره کې نه نه نخ پریږدو دا خا دا پریږدو دا بدل ته پریږدو سیدا دې نه پس درازي کتاب کتاب هم په مجموعي توګه کتاب هم کولی شي چې ډیر شوي ټول ستونزې دا ده چې د پسال خده او سلیکل شوې دي د پیلګې پټوګه ځینې شان لیکل شوې دي چې هغه د انسانیت لپاره د پیلګې پټوګه هغه تعصب تعصب چې یې خلک نه کړي و نفرت پیدا کوي بالکل هغه وایي چې زه عمومي کتاب چې ته دانا خوب مشهور فایدمن دی زینو کتابونه نه ټول ښه سید فایدمن ته باید بالکل فایدمن او دا د ګاندی دا د ګاندی کتاب چې ولولو د پیلګې پټوګه دی هغه پریږ د پخپل ځای کې ها اجزایر هم پریږ د پخپل ځای کې سیدا او هو تاسو فیسبوک اکاونټ لري فیسبوک لرو ها فیسبوک هم دا د سنه کار اخلو څنګه کار اخلو په فیسبوک د بلګې په توګه ځین خبرونه خبرې کیږي چې واقعا توهین ده توهین ده شرم سره ولې نفرت پیدا کوي تاسو پیدا کوي او د بده مرغه زمغه جګړه چی وو نو څنګه وکم دا مزیر دا پریږ د پخپل ځای کې ګټام لري خو نسبی ګټ لري چې ښه کار واخلو مزیر چې ښه نه مزیر هم نه ده ځکه چې که واقعا ښه ګټ اخلو مشهور هم دی خو مشهور هم ډیر مشهور ده دلته کې دا مالک ډیر مشهور ده چې د لومړی میلیارډر یا دوه میلیارډر او کوم مارکی کنه بل ګټ سره ورسته او فایده مند هم ده
فیسبوک فایده منم ده زکه ټول دیدن غټي اخلو شه دی کانادا ساتری اعظم چی ده زه خو تر یو وخت می سوچ کول چې شبه سره وي اما اوس ځینې بې قانوني قانون دا کوي چې د هغه خلکو چې د حزب ده د تنظیم ده د ګوند ده بیا قانون په هغوی عملی نه کوي د هغوی سره یو افغان د ده وزیره و هغه په د کانادا د ملیت اخیستلی و درواغ ویلی و او درواغ باید هلته د خپل ملیت د لاسه ورکړی و د کانادا د قانون په بنسټ اما دا د هغه نه ملاتړ وکړ اغه دی وزارت نه بل وزارت ته بیا ما ویل چې نه قانون باید د ټول لپاره یو رقم هم باید ټول ته یو رقم نو خانو دا موزیر دانا خوده دانا دا مشهورم ده دا خو هیڅ موزیر نه موزیر وایو نه شو وایو دانا سیده دانا خوده زکه چې د کانادا لوملای ساتری اعظم ته رسیدل دا خو به سواد نه ده ډیر ډیپلومونه دا شان لري او با استعدادم ده یوازې ټیکی چې زه اوس په دې عقیده یم چې دا قانون دا عملي نه کړ په خپل دا ښه کار نه وکړ ځکه چې دا پایلې ده که داسې ولاړ شي بیا دا کانادا خپل دیموکراسي په افغانستان کې خو دا خو یو مثال په کانادا کې بده دا یو کار کړی زموږ په افغانستان کې خو تاسو ګورئ د دې لپاره دی چې په دا سرنوشت دوچار یو وژی تژی وینې تویږي خپل وژنو د هیڅوک په قصه کې نه یو د هیڅ قانون مراحت نکو دا هیوادونه چې واخن په دا سرحد راغری دي اوس پراختیا لري دوی هلته ناروغي نشته وژې نشته او به هغه سره چې کار هم نه لري د هغه دپاره مې ډوډۍ ورکوي دا د افغانستان غین وویل چې د افغانستان زه نه پوهېږم یو په درېیمه وچې ډوډۍ پیسې نه لري او د افغانستان د اقتصاد وزیر ویل چې شپږ میلیون دا خو زه نه منم زه خو چې دا غټې غټې موټرې ګورم زه چې دا کاش پاش ګورم دقیقا دا د افغانستان ولوس وجې تشې دی چې دوی دا موټرونه لري لان کروزرونه لري مانی لري چې ولوس د جیب نه چکرو ته ترکیې ته روانې او دوبۍ ته روانې تاجکستان ته آلمان ته دا د ولوس د جیب نه دوی واقعا نه اخلي هغوی وچې ډوډۍ نه لري دوی واقعا پلو چلو دا د ټولو قومونو مشرانو او هغه وخت چې دوی د خپل قوم نه خبرې کوي بیا زه وایم چې تا وګوره نه شرمېږي هم د خپل د قوم نه خبرې کوي د تا په کوڅه کې د تا قوم سړی وژې ده دا ژمی راځي یو لرګي خروار د یو لرګي خروار پیسې نه لري اما ته په خپل هم ګازي بخاري لري هم برقي لري هم د لرګي لري هم د په چکرو باندې سر دی هم په تیاره کې روانې بالکل ډېر ښه ډېر ښه ډېر زیات مننه ما هم غوښتل زه خپل هم د دې ډېر زیات ګاندیجی صاحب همیشه چې هغه کمی خبرې کړې دي همیشه دا غي او د ټو باید هغه موږ ټول ګورو ډېر غټ غټ پیغامونه لري دا غي ویناوي درته چې تاسو په خوراک کې چې خوخيږي ډېر د ما په خوراک خو یو عادي کرایي هغه دا پښوري کرایي مشته نه یو افغان هغه خبر شوی و اوریدل چې زه کرایي ډیر خوان ماته ورکوي دا ماته ملما کړی وو یو پښوري کرایي جوړ کړی وو البته دا ډیر دی غوښه و دا شه بیا ما ول چې نه د ما عادي کرایي یو هغه وی چې لاس افغاني مصرف کوي بالکل هم اقتصادي کرای جوړوري شو او هاو لیست مصرف کو بانجانو دا چې دا به چول شي نو نام خدا وعده هم کړی دی نو کول کې کله کله شپسخانی تصرف کار کوي کنه لا بعد مرغه دا هغه وخت نه چې وعده می کړی دی دا ماته اجازه نه ورکوي چې لاس و هم زکه هغه وای چې ته خو نه پوهیږي یو کرایي سره یا کنه یو کوم ورځ دا کرایي ورته جوړ کړی دی کنه زه دا اگر راست میگم اگر من جور کنم میترسم قضاوت بد کنه که بایر دوست یولا من سره دیدی سره نور خبری هم نرو تاز دما وقلی بیا پیتر استانه که گو خو آزی ترس نمیگنیم واقعا چو دیر خواندوار پلاوی پخ کرده بلکل نه تاس خون خورم موریزی او خړې لګي بالکل صحیح ده بالکل کور کې وکتلم بیا چې ته مریضه مې زه دعا کوم چې ونه ګورین نه شو
چې باید پاریز یې ولې کړی. بالکل، ځکه چې ناروغ یم لیش، بیا ما ته وایي چې ولې پاریز دي ونه کړ. نو وایي چې نجیبه را باندې زورور شو. نه، ما وایي چې هغه دوی زحمت باسلی. یو ایران په تلویزیون هم شته، نه زوری زناره کی دارد. بیا با اینجا ما یلدا دودانم هستیم دیگه. یکی دیگه هم نشسته داخلی سالونه. یک دیگه پروفسور هم خانم هم دیگه جانم بالا. چهار تا دیگه زوری چهار تا کی داره. خب جمن ور کری او چی دی ولوس رای نه خرسو په میلیونو دلار نه قوم نه ژبې نه سیمه نه مذهب نه دین نه پیسې په نظر نیسو. هغه سړی چې د نومان په توګه راځي نومان وزیر که واقعا شرطونه ونه لري شرطونه ونه لري هغه ته رای نه ورکوو. د ولوس خوندې پاتې یو او د ولوس په منځ کې یو یو عادي کور لرو او که داسې وکیلان وي زه باور لرم چې موږ کولی شو چې ولسمشر محکمه کړو، پارلمان دا صلاحیت لري، کولی شو چې قاضي القضات محکمه کړو. صبر. بابا هنوزه تو وکیل نشدی؟ موتر شسیا که تو ایرقه میدونی اگه وکیل شوی چی خواد شدی؟ کدام چی برای تو رای داده؟ ایت نمیفهمی؟ بندش کن، بند کن طرفه. بچه، نما، بگی تکسیره، تکسیره خواهد توری سرش پرچه بوده شش تا پرچه. این موتره که نقشه افغانستان است کی است؟ بخدم که بشر دوست صاحب هم. السلام علیکم. علیکم برسلام. صحتی شما. بزرگوار خوب است، بخیر صحت خوب است. خوشحال شدم، شما خوب هستین. ما کارشناس ملاقی، ت، میم، شین. بفرمایید، بفرمایید. ت، میم، شین. اگر اشتباه نکنم. ترافیک مظلوم شهر. کاملا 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 خب نه خود نظر نظر درست میگه. نه نه کاملا چطور ای پیسه میگیره ازی ای میگیره ای پیسه میگیره دیگه پالو ازی چرا 500 افغانی 500 افغانی از ما گرفته بود میفهمید بشر دوست خب امی مردم میگه که گناه ترافیک است به خدا که گناه ما باشه اینمی امیال ما پیش ما توفیق است اینمیال بندی است امی مردم ما رو در رشوت آمخته میکنن دریور ریات نداره لیسانس در پشت خانه 100 دلار آوردم پای برق زده کت موتر مرا 500 میتر میگه بر رئیس تانو بگو که گناه نجیبه نیست گناه پایه هست این گناه کی هست؟ خب با چرا همونی که دو طرف بیش نویم که نه نجیبه جانو باز خود چرا پیسه گرفته بودی؟ چرا پیسه پیسه چرا گرفتی؟ هم پیسه میگیری هم کار غلط میکنیم باز گریان هم داری از همین دخترهای مقبول که نگیری هم گناه هست در این مقبولی بشر دوست های پیش خودت ساچ هم یک هزاری دکام نمیتیش؟ نه گناه داره نه نه به غریب میدیم غریب نه بر اساس مقبولی پیسه نمیدیم دلت نمیسوزه بمی چرا غریب چرا بسوزه؟ نه چرا چرا بسوزه؟ غریب نیست گفتی که موتر داره زندگی داره جای داره از مقبول ها پیسه شما مقبول میباشه خب بشر دوست تو ولار شت د نوزما مازه خراب ایز بشه دوست سر ډیر خبري لرم پلیز بی بی جان بشر دوست ام یا کسی که بچه 22 باشه خب خودت خوش شکر ماشاءالله آدم و فامیده است یگانه کسی که دفاع میکنه از دولت بشر دوست به افتخارش یک کچ از ملت نو ای خیر خواهم خو از دولت و ملت از اردوش دفاع میکنی امی بچه 22 باشه دختر 44 امی جایز است که دختر بچه عروسی کنن اسکیوز می 44 کی را گفتی؟ من تو به بشر دوست هم گفتم یا نه یک آدم کارشناس است در این مورد یک چی بتای یک معلومات مرا میگه میگه ما 44 هستم خب چی میگه؟ چی نظر دارید این مورد؟ اگر عشق واقعی بین هر دوشان باشه فکر میکنم 30 سال اگر هر دویشان بخواه عشق واقعی بینشان باشه مثل یعنی عمر فرق لیلی و مجنون باشه اگه غیر از او عادی باشه معمول مشکل خلق میکنه پس 50% از طرف محل از این هتل بو کردیم فقط یو اوکی کنه خب میگه چی 44 سال نیستم نه نه ما این 55 سال مگه ما رو نمیگیرم ما خوش ندارم یعنی ما را سعی کنیم میگه بشر دو سال بینی یک چاکلیت هم بگی از کانادا از خاطر ما آمده در پلی من همسایه شده این طرفی که میگیره از خاطرش بلاقش خوش داره زد. مترکت ما کارش جور میکنم شیر میقنده دست ماله ملاقی جان مبارک به نجیبه مبارک به نجیبه مبارک این سوال ها زیاد هست که خیال پلا میزنه ای تو یک نبود نه اینمی همسایی ما یه دومیش یه دومیش دیگرهایش خانوز ما
جواب ته کوم او bale mo نو هغه خلک چې مونږ د ژبې د قوم په نوم باندې بیلی مونږ هغه ته د اختیار ولی ورکو مونږ ولی د چای وړکی غو نه خبره نشو برداشت کولای ولی نشو وړلای خو خپل افغانم دی په پردی وطن کې خو مونږ الته څومره د پردو خلکو خبري وړو په خپل وطن کې د خپل افغان یو وړکی خبره نشو وړای دل دی افغانستان په لوی الله مسپارم خوش په ولري اخیره کې افغانستان زنده باد به دواړه یو ځای وایو او خبرونه افغانستان زنده باد د الله پامان یا شسین افغانستان زنده باد افغانستان زنده باد زبون ارتش کیو